بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنامه ده خدای چې بهون کې مهربانه دي قدرمنو د دینا یو درې ورځې مخکې ما په مردی کلی او د خانګړې په منځ کې چې کوم ایریا وا آی خلکو لا ما پریس کانفرنس هم کړیو دغه حواله سره مې کړیو او غوښته چې کوم د پول مسله ده نن بیا هغه مشران راغونډ شوی دي او خپل منځ کې یو میټینګ کړی دی هاي پول له وی بیا راشه د مردی ده پول نه چې کوم اخوا خلک ته دا غو بد قسمتي ده چې په دې پول مانی نشاوړې دي کو ناری نه راضی نو زنانتی پس خاکوټ راتاویږي کو ناری نه راضی نو زنانتی په مردی راتاویږي زنانه په دې پول مانی نشیتلی او یا به د مخام د بانک نه مخکې ځان رسی چې په دې تیار کی رانه سکون لويږي د دغه پول حالات هم تاسو په خپل مانی ولیدله دا خانګړې کم مشران دي دا غو سره هم خبرې اترې کو چې آیا دوی ته د دې پول نه څومره تکلیفات دي او آیا څومره دا ګورمنټ تیر شو په دې کې په دې پول کې د دوی سره چا انټرسټ نه دی اغستې قدرمنو د خانګړې چې کم مشر دی سابق ناظم نوررحمن دا غو سره هم خبرې اترې کو چې هغه د دې خلکو او د دې پول د حالاتو نه تاسو په خپل خبر کې نوررحمن ما السلام علیکم وعلیکم السلام نوررحمن ما د دې پول څومره وخو شو چې تاسو ته دا مشکلات دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د دې پل بورجه چې کم دی د دې خانګړې پیرانو په 1961 کې دا بورجه جوړ کړی دی خدای هغه په خپل پیسو جوړ کړی د ثواب پنځتی جوړ کړی دی دلته د پیرانو لکه لار دا پټه مټه دی خو یواز د پیرانو نه دی په ډیر لوی تعداد دی ډیر لوی کورونه دی ابل ورس په دې کې تاسو ته پته ده مونږ جلسن کړی دا 2300 کورونه دی نو دا ټول مو دور په دې دی باندې دی خو د 1961 نوالو د نن ورځې پورې په دې باندې سرکاري نه پل جوړ شوی دی نو یو پټه والا خبر اوریدلی د میټینګونو داسې ډیر زیات شوی دی پروګرامونه شوی دی میټینګونه شوی دی راغلی دی اعلانونه شوی دی تشه د دروغ د وادو اعلانونه شوی بیا په مخه اوټه اغستې خپل مطلب د عوامو نکړي دی او بیا تیری دی په دې کې ابر ورځ تاسو میډیا والو لکه تاسو وی په خپل دلته پکې جلسن شوی دا مونږه د ریا د کړو دا پلو یاد کړو خالن کې په وخت دی پلو مونږ نو راغلی بیا تاسو تمام لکه سوال کو چې تاسو را شهر را دا عوامو ته خوای چې لکه دا پل په کم ځای کې نو ټول پاټو ول به ویني زه وسم بیا تاسو د ملکن میډیا ټی پر دغه باندې زه د ټول پټو ته خاص کوم چې راشه او څنګه سره دغه کې امدادو کې دا پل له جوړ کې دا مجمن ابر لیدل دا دلته یار مجمع کوي دوه کسه پټه ته وړي 30 گاډي راشي خو تاسو په خپل میډیا والو ته پته چې دوه کسه شمولیت کوي نو 30 گاډي راشي او مجمع جوړ شي شکر دی الحمدلله چې ابر وستا کسان دې دا صرف دغه طرف او د خانګړې د ویلج کونسل خلکو په دې کې مونږ نه گاډي راوستي نه د بل ځان څوک راوستي دي نو اوس مونږ ټول پټو ته دغه کو خاص ورته کو چې کمې پټه رو دانګل کوڅو کې دا جبه کوي کو دا د حکومت د پړنه کوي حکومت وال پټو تن وي د نور پټو تن وي چې راشه دا الوینه ګوره دا غلک سودا راوړل نو دا تو اینه دا سودا چې کم دنو په 250 راوړل 250 بده مزدور لور کینو بیا پورې غاړ وړي خدا ما شومان نشي دتلې دا خپل چې راشه نو بس دا د خو مریضان ټول ارسه پراتی اس قسمه صدقه نشته نو زه د ټولو پټو ته بیان خاص کوم چې دا پل دی ولتا دیرو دا پل دی دا دیره دغه کړو دا پل دی زنګ دا دوه کار دي کو دا مونږ له خدرون پروګرام کو دلته کینو او چې د خپل این نن ما ورته چې دا غریب خلک ته مخکمه ورته این در نه قرباني خو چې څنګه مجبور دا یو پټه ول आवाज نو رسات له الیکشن په وخت کې راځي یا ته د خانګړې سوک مخ کې کیږي د خانګړې تر دې چې راشه او دا به د پلان کې پټه ول غل میټینګ د جلسن نو هغه ته سوال دوس کوم چې وس خورته د پیغام ورسو کنه او دا خو میډیا باندې راغی ټول دنیا ولې دا کو سو کې رسې کو ټول دنیا ولې دو نو زه پټو ول تن دا کوم د خدمت فاونډیشن ول تن د بده کې دا کوم چې لاغو سره پولونه نه خیرات او زکات او دا دغه تا ته پته چې الحدمت فاونډیشن کم کارونه پدې دغه کې کوي نو زه د الحدمت فاونډیشن د خیبر پښتونخوا مشر خالد وقاص صاحب ته دا کوم چې ستانن پدې کې سونه کیږي نو داغه تاسو د دې دغه سوال کوم ریکوست کوم هغه ته کوم د ملاکند الحدمت مشر دلی صدر چې کم دی سویل خان ته هغه تن وامه سویل د ټول زمونږ رونه بیگان دي چې لکه دوی تا ته پته پروژه کې چې دوی د خلکو سره کم مدتونه کړې دغه کړی او خالد وقاص صاحب کو څوک نه پیژني نو زه ورته پیژنګلو خیمه خالد وقاص هغه شخصیت دی د یتیم په لاس لاس سر لاس راخون کې د غریب आवाज اوریدون کې د بیوسا امداد کوون کې په خوګ زړه مرهم پټه لګون کې هغه نوم خالد وقاص صاحب دی هغه تم دغه کوم ان شاء الله چې د دې میډیا په دغه باندې با سن سه حل د دې روزي او ما د یو پټه بد نو ټول پټو والے زما وسون رونه بیا من رونه خدای الله
حالات ته وګوره وادر نو کم اس کم خانګړه سونه کلی دی هده خدا د 1500 کورونه دی نو پدی کورونه که خو چې څنګه دا انسانان دی زنانو کو ماشومان لوی دی ټولو ته تکلیف نو کو دا مسله دا خلک څنګه حل کی وادر نو ما خورته چې پدی سړک به ان شاء الله پروګرامي او پخپل قدر او عزت بدا پټو ولوینه چې آیا څنګه سره به لو دی کړو کنه قدرمنو بل مشر سره هم ولړلې داغه سره هم خبرې اترې کو چې آیا اغسوي اماجی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله اماجی دار تو آیا تاسو خو مخکې چې کوم دی پورې غړې بام جوان کو تاسو ته پته وا چې د پول مسله دراته دی غړې ولې رالې بسم الله الرحمن الرحیم بای د شه چې مونږ دلته زمګې دی او دلته په مخکې نه یو دې مخ چې پیدا شو چې دغه خور دی جی اوس دا کول ډیر زیات شو ډیر زیات تکلیف نو خلکو په غریبانه غریب خلک را کول نه جوړ کړه سکول ته جزی جو دون تکلیف کنه چې ډیر زیات تکلیف نو موږ کوم چا دا وو کو دې دا پارا نو مزه دا ثواب کار دی کنه نو مزه دا چې دا چا ګډه ښه کار بوږي ټو نمبر ثواب دی کنه او دا واړی تاسو په خپلې نه دا د ستوري اخته خپل پیراشي د چټې پټیم کې او د ساره پټیم کې پته چرته نشي تل ا واړه مو اکثر مشرانو سره روزي دغه دوت الله سي چې واړه وړي په دې پل باندې بس بیا دې کوټه چې چټې ولې بیا راشي نو بس کو دا چاو ډیر غټ ثواب کار دی مهرباني جی قدرمنو بل مشر هم ولړ دې دا غسر هم خبرې ترې کو چې آیا هغه سوي او جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی دی بس چې رحمان به خبر وکړه یا نور حلیم به خبر وکړه بالکل حقیقت ته موږ ډېر سخت تکلیف دی کافی آبادی دلته موږ خپټین تصویر دا اوس په شابه موږ د بوجره دا کو سره دا دسې کیا په ساکوټ ته وی کو یا په بر مردی ته زو او لکه په ډېر سخت تکلیف دی او بل لای چې ماشومان ته یا مریض شي سړی روغ خوځه ټیک دا او چې مرز ایمرجنسی شنه سړی به زنانه یا ماشوم چرته بوزي زم چې دا لاقم د پاکستان د بجټ چې کم ایمنایزم پیس تر ازي په کار کې به استعمال شي او ځکه چې وټ خلک راځي نه په کار کې خدمت مو کوي کنه د پولنه آی غړه چې کم خلک ډیر دي کوغوته بیمار شي یا نور څه شي ژوند هر قسمه حالات راتلی شي ا خلک بیا سکی یره جی ډیر تکلیف ورته مدي به مجبورم بیا ځان چې سپیشل ګاډي کې په ساکوټ براته وی کی چرته په غرغر کې بزل کوم لار نشته دا مریض اتلو نه دا او کدی خوازینم کچه لارې دي په خټانو په خېج کوزيږي نو مریض به د خکې دو بزن اور خرابيږي نو زم چې ډیر تکلیف دي دا ډیر په کار دا ډیر یو حق دی د خلکو او یو په کار چې وشي یار کوي مې نه کیم پی ار سیاسي پارټي چې په کار چې خدمت وکي تاسو مر ګورنمنت چې تیر شولې تاسو خو بل هاو مر دي په دې کې تاسو سره چا هیڅ اسما خبره اترې نه د کړي دی پول حواله سره او یره زموږ د چانوم نه لخوا د بدریز خلکو دغه کړي دي او وادي کړي دي او یره بس پلاني بس د ګور کنه بیا په ګاډي کې پټی ته ځه دا سی ویلو خوغه او پلاني ماما پلاني کې کا بس دا خوغه اسه خبرې وي 10-15 سال پکې تیر شو سمونه شو په ګاډي کې لاندې ارمان دي پورانه شو ګاډي کې ارمان پورانه شو البته موټر سایکل په لکان راځو نو د بدری کې سوزه ما ترځي په خپل پرې سر د چرګ پرې وته دلته بلکې سبلم پرې وته دا حقیقت او دی لرګو په